دنیا کې مووي ډېر افتر نشته چې دلته شته هو ګرد یو رنګ دا کبوتر چوک نه کرے کپوت تاکو دا کپوت کرے اسی جگہ غافق ماشاءالله بیت الله شریف فتیم مدینه ټره مدینه نه کم واته بسم الله مریتا انا غست بال کنینگو انا غست کرے در تولوگو دا سکرین دیگر نه نواز کرین دا ټیم اور واته بسم الله مریتا ان حساب نفین دا کرے نه بابا جی دا حاجی صاحب حکیم لقمان حاجی صاحب دا هلو سنگت نه دا هم کوئی چا نه سي انار کپوت کرتی میرے موبائل پہ علی یہ میرے پاسوں دے نمبر تے بھیج دی جی پاسوں دے نمبر اس نے جائے ہمارا نمبر